د تورخم له دروازې څخه تازه جزئیات خبره شوي. درنو لیدونکو ستړي مه شئ. په ننګرهار کې د سوداګرۍ خونې مسؤلانو افغانستان انټرنیشنل ته ویلي چې د تورخم دروازې له تړل کېدو سره د افغانستان خصوصي سکتور ته د ورځې شاوخوا 15 لکه ډالره تاوان رسیږي. دوی همداراز ډیروي چې د ډیورن کرښې په اوږدو کې یوازې د افغان سوداګرو شاوخوا 1000 باري ګاډي ولاړ دي. په ننګرهار کې د سوداګرۍ خونې مسؤلانو د کپ پر 11 ویلي چې د افغانستان لوري ته ولاړ شاوخوا 6.5 باري ګاډو کې مڼې، شوکاڼي، پنبه او مۍ پار دي. د دوی د شمیرو له مخې یوازې د خصوصي سکتور شاوخوا 600 ګاډو کې سیمټ، مالټې او سبزي بار ده. په ننګرهار کې یو ځایي سوداګر وایي چې ځینې تازه میوې خرابې شوي دي او یو څه یې بیرته د پېښور منډۍ ته لیږدول شوي دي. د ننګرهار د سوداګرۍ خونې مرستیال او سوداګر زلمی عظیمي افغانستان انټرنیشنل ته ویلي چې دا یوازې د افغان سوداګرو ګاډي دي. په همدې مهال کې په تورخم کې د پاکستان د ګمرک یو مسؤل مجیب الرحمن شینواری افغانستان انټرنیشنل ته ویلي چې یوازې د افغان سوداګرو شاوخوا 4.5 ګاډي ولاړ دي. دوی هم مني چې تازه سبزي او میوه خرابه شوې ده او د کارېدو نه ده. د تورخم دروازه له 8 ورځو راهیسې د پاکستانی لوري لخوا په داسې محل کې وتړل شوه چې اسلامي امارت غوښتل پرځي کرښې ته نږدې پوځي تاسیسات جوړ کړي او پاکستان د دغې کړنې د مخنیوي لپاره له اسلامي امارت ته د کار بندولو غوښتنه وکړه. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.